هغه محتاجي کړم چې کوم دی چې هغه الله پاک برابر کی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرګورو دغه یو پروګرام دلته په یو کور کې لګیو. خلیل به کور دلته په دې روغانو مخلم وته وي د مولیانو د مالم د مولیانو د کورونو دی دلته او دلته دی کړه د بور د یو بور ډیر زیات تکلیف او تقریبا چې سونه کال تیر شي خو دلته چې تبورونه نو الحمدلله دې کې مو تبور شروع کړو. په دې بور باندې تقریبا 40-42 روپے راځي. نو پای کې پیسې هم کمی دي. کم رور به انداسي چې راوي چې را زه په دې کې مدد کول غواړم. نو 0310 باندې باقاعده رابطه وکړئ واتس اپ وکړئ او بیا په خبره کوو ان شاء الله. او نور دغه ترتیب دی دغه پروګرامونه دي چې څومره مرګري پروګرامونه اوري ویني ګوري نو د الله پر رضا باندې هغه شیر کوي ځکه چې دغه د دې کلی د درد لپاره د یو تکلیف لپاره لګیم ان شاء الله. بیا بیګاره ته یو مرګري میسج وکړم ماته وی چې دا کلی پرې د په بار باندې کار شروع کړ. نو زما خو خپل ایمان اسلام دار چې زه راځم چې کلی کې څومره تکلیف ته څومره درد چې دا ختم شي نو ان شاء الله بیا په بار باندې کو هغه ته کې کمی کو تاخیر نشته. او چې د خپل کلی د مرګورو د یارانو دوستانو د سیستم ته ګورم د دې بغوس خاصت ته ګورم او حوصله افزایی څوک نه کوي شیرینګ څوک نه کوي نو بس په دغه وجه باندې بیا لږ مات شي چې د دې نه کدا بار کار کوو نو زره بهتره وي. نو هغه یو وایس میسج راته یو مرګري بیګا کړی چې د کلی خلک چې کم دین هغه د هم په دغه مونږ دا نه و چې مونږ ته سو خارونه واچي کم اس کم مونږ و چې څومره د پروګرامونه زیات نه زیات شیر کی دي چې نوې خلک پکې روز یو نوې خلکو سره مونږ امدادونه کو. بیګا په دغه ټول ساوړیر کې بیګا زه عللیلان مې ما بیګا پروګرام هم کړی چې زمونږ په کلی کې بیګا مازوران یتیمانانو پرون ټول رزناره تیر کړی په داسې خلکو باندې په داسې دغه باندې پته سو کې او ډیر زیات لمه درد کو. خو بس بیا ما خبره مو په خپل باندې تیر کړه او الحمدلله هم دغه یو مرګري د دې کلی یو مرګرو دغه هسپتال خوا کې غراته 10000 روپے په غټي باندې وشر 10000 روپے وته والکه. الحمدلله د دنیا د خلکو د وجه عبادت ده پدای کې ډیر به خوند خلک داسې شته چې غي بکواس کی خبره کوي چې داسې واغه سنوغه بکواسیان ته خو ان شاء الله تعالی دغه خو د خدمت په دغه شان جاری او د کې به اس قسم څه کمی کو تاخیر نه ان شاء الله دا به دغه شان شروع چې څومره یاران دوستان یا سپورټ والے چې کم خلک چې موږ سپورټ کوي نو غي باقاعده پکار دی چې یاره پروګرامونه ځان سره شیر کوي ان شاء الله. کوشش وکړو چې نور خلکو ته وګورو نور خلکو سره امداد کو په هر توګه باندې چې کم مستحق خلک چې کم مستحق ني هغه که په سر کې خکرې مې ان شاء الله تعالی زما ځان ته کار دی ځان ته حساب کتاب دی هغه ته ټکم نو کوم نه بوله کو. وسی الله صاحب څنګه له خیر او طبيعت ته خدي بس دغه پروګرامونه ځان سره ورو شیر کوي او ځکه چې زه اوس دې ټیم کې په داسې سټیج کې روان یم چې یوازې مو بغوس خاصت والو دا به خوند چې دا باندې ډیر ګران دي ډیر دی را باندې نو اکثر په دې پیج باندې رپورټونه وي او دغه شان په مختلف قسم په مختلفو طریقو باندې چې کم دي دا غي خپل کمپاین هم شروع نو کوشش کوي چې کم سپورټ والا خلک کم تزما دا کار ټیک کاری نو بس هغه باقاعده په فیسبوک باندې شیرینګ لایک کمنټس
باقاعده دغه کوي نو ان شاء الله پیج به مضبوطیږي او هیڅ قسم څه ټینشن به دی خو نه راځي. او دغه چې کم خلک دا اوس کم از کم دلته کې د ډیرې یو رګ دلته کې راغلی دی چې دا ډیرې د خواته نو تقریبا دې ته 15 فوټ پرون دا کنده کنسته شوې ده. 15 فوټ دا کنده چې کم ده دا لاندې کوی کنسته شوې ده. کوی نه بعد بیا په دې کې پیپر کو شو بیا راغی نه بعد پکې کار نه شروع دي ان شاء الله نن به بور برابر شو الحمدلله روان دي. ځکه دلته کې کان ډیر زیات دي په دې ځای کې کان او غندونو پکې نو په هغې وجه باندې په دې کې د بور بوکنه والي کېده. نو دغه ځوانان خو د تایر سینټری والا کسان دي او الحمدلله د هغې نه موږ باقاعده په خپل حساب کتاب باندې بور کو. عمر افغان وایي خوشحاله شرور الله دې کامیاب که بس رور دغه ترتیب دی او دغه یو سیسټم روان دی الحمدلله. اوس هم پکې خپل څه دغه نشته. دغه دعاګانو دپاره ګرځو چې څوک دعا وکړي د چا هغه محتاجي کړمه چې کوم دی چې هغه الله پاک برابر کړي. په دې باندې زمونږ څه لګي دغه مسلمانان دي بس صرف مونږ یو اواز وکړو او تاسو خلک یې شیر کړئ. په هغه شیر کې داسې ته په یو ډی کې یو سړي چې هغه دې خبرې ته ناست چې یاره کوم ځای به داسې مستحق ځای چې زه به په هغې کې کار وکړم چې دلته یې ورته مونږ منشن کړو هغه باقاعده جواب وکړي چې بهي دا کار به زه وکړم او دغه زما طرفه شو. نو کوشش دا پکار چې څومره هم خیر ښېګړه کولی شي نو کوی نور دا دنیا پاتې ده دې کې هېڅ قسم څه دغه نشته. بس دغه دی سبا د سړي سترګې پټي او دا چې په جنازګاه کې در باندې جنازه وکړو بس څوک وایي چې خدای دې وبخي ښه سړی بس دغه خبره ډېره کافي ده. نور پکې څه شته نه. نور که یو سړی بنګلې جوړې کړي او که ګاډي والي او که نه پردي حقونه وي او که هر څه وکړي هغې نه هېڅ هم نه جوړېږي. بس دغه چې په جنازګاه کې درپسې ودرېږي او کله دې دفن کې او یا د دفن نه مخکې چې خلک ووایي چې بهي واقع ده چې زه پې کلي پې روان شو یا پې مونږ خفه شو نو داسې خلک مړه شو چې خلک وایي خره چې ته بېغمه شو. دا اوس یو کمزورې کورنۍ ده 15-16 کسه ټبر دی په دې کې تقریبا 15 نه 18,000 روپو پورې ملګري د طرفه دي او نور علاوه تقریبا 27-25,000 روپو پورې پکې پاتې کېږي چې کم رور به یم چې یاره زه ورسره په دې کې شریکېږم او یا په دې کې ما ته هم ثواب میلو شي ځکه دلته د اوبو ډېر زیات اشد ضرورت دی تقریبا د نامعلومه وخت نه په دې کې بور نشته او دا خلک د یو بل نه اوبه راوړي او په هغه اوبو باندې ګزاره کوي. نو کوشش دا وکړئ چې څومره مرګري انلاین یا د دې ځای اوسېدونکي په بار یې چې ته اورسیز کې خو چې د دې ځای اوسېدونکي نو دې کې موږ سره امداد وکړئ چې یاره دوی باندې دا بوج کم شي ځکه چې نن سبا حالات ډېر سخت دي. بعضې خلک چې کوم دی صرف بعضې سړي ته جامې ښکاري خو نور هغه کې دننه صحیح نه هغه بلکل ختم دی. دغه پردی اوبه دي د اوبو دا نعمت چې کوم دی د الله تعالی د نعمتونو ډېر لوی نعمتونه دا پردی اوبه راځي او په دې ډرم کې بیا سټور کېږي او د دې نه بیا دغه استعمال په دې لوښ موښو کې استعمالېږي او دغه حساب کتاب دی. نو کوشش دا وکړئ چې څومره ملګري انلاین یې مونږ ګورئ اورئ پروګرام ځان سره صرف د الله په رضا باندې شیر کړئ چې کیدای شي داسې څوک میلو شي چې هغه وایي چې یاره زه پکې څه مدد کول غواړم تقریبا 25,000 روپو پورې په دې کې بقایه راځي. نو کوشش دا پکار دی چې یاره څومره هم کسان مونږ اورئ مونږ وینئ مونږ ګورئ باقاعده هغه ما ته په 0310 باندې راشئ. دغه د پردی اوبه دي دغه د کرې اوبه به ورته ووایو چې دغه د یو بل نه راچلول کېږي او دغه په بالټو په ټیمګو باندې او دغه چې کوم دی دا د کور حل دی دغه په چاندو او په دغه باندې
په کښتونو باندې یو یو کوټګۍ جوړه شوې ده او دغه حساب کتاب دی. خلیل ته وایې خبرې کوي کېدای چې دا یې څوک یار دوستي چې وګوري نه دی خو چې دغه ته زه خبرې کوم دلته یو دی هغه ځای ته ودرېږه هغه طرف ته اشفاق احمد بھائی وعلیکم سلام. هلکه ته ما ته هر وخت دا جامې څښاکې یاره اوس مونږ ته ولډټې په کور کې یار خبرې به په عقل کې نه کوي داسې په عقل کې به خبرې نه کوي په چلکي پاکې ګرځي. دوه درې خبرو تپوس نه زه کوم دغه د کرې هغه اوبه دي او دا زمونږ دغه سیسټم شروع دی دا خلیل بھائی دی. خلیل بھائی څونه ټایم وشو دلته اوبه نشته دلته ډېر ټایم وشو تکلیف ته ډېر ته کار کوه ته کار کوه درېږه ما 19 کاله وشو چې دلته دا ما اوبه نشته د 19 کاله بس که کنه ظالمه جامې را لسخاکې اوس مې پاکې واچوم ښه د 19 کالو نه دا به له کوم ځای نه راچلولي دا به د نوي جومات نه ها او نیر غاړې ته هم پکې تلي وو هغه اوبه خوږې وې هغې پسې به تلو هلته نه هم راوړئ جی تکلیف خو ډېر زیات دی که نه ځکه د کور چې اوبه نه د کور ټول ضرورت پوره کول دا ډېر ګران کار دی. بالکل څه وایي یارانو دوستانو ته چې کوم ستا ملګري دي یا اشنایان دي د دې ځای اوسېدونکي دي بس هغې ما ویني د خبرې مو ورته وکړې د اوس ما ویني که نه نو به د دې ډېره سختي او لږه کمزوري ده نو که د ما یار دوسي او امداد در سره کولی شي نو واورېدېږي ډېره بهتره ته کار کوه هلکه. دغه خلیل بھائی دی او دغه 15 او بچی دي او دغه د کرې اوبه دي مونږ خو دې په سکرین باندې پرونه هسې نه راوستو خو د بېګا راته یو ملګري دلته بیا ووایي چې یاره لږې په سکرین باندې که ځکه کمزوري ډېره ده پیسې په دې کې ډېرې زیاتې دغه راځي نو کوشش دا وکړئ که کم داسې یار دوستي یا لیدونکو کتو والي نو هغوی دغه وکړئ رابطه وکړئ څوک څومره د چا وس کېږي باقاعده دې بور کې دا بور چې کوم دی دلته دا بورونه ډېر زیات ګران دي. انضمام بھائی خوشحاله شرور بس لګې هم د دغه خلکو دپاره لګې یار او الله دې ډېر ډېر خوشحاله که بس صرف په دغه خفقان کوو د خپل چې کوم څومره هغه کتونکي دي یا چې کوم خلک مطمئن دي هغوی نه صرف دغه خفقان کوو چې یاره دومره مونږ ځان کړو وخت مو ورته ایستی دی وخت مو ورته بار کړی دی او بالکل څه د ووټ سپورټ دپاره یا داسې څه د نورو نخرو پیخرو دپاره یې نه کوو الحمدلله صرف دغه د دې دپاره کوو چې یاره څوک ته خدای دې وبخو وایي ایمان به مونی خدای مو په سر ګواه دی چې صرف دغه دپاره کوو چې یاره څوک صرف خدای دې وبخو وایي نو کوشش پکار دا دی چې یاره څومره مونږ ځان زه کړو ما او زه بار بار وایم زما سره هېڅوک نه تنظیم دی دا تنظیم نوم به ته ما صرف هسې د خپل کلي نوم ورکړی دی چې یاره زمونږ دا کلي یو تاریخي کلي دی او دلته ډېر خواږه درانه مشران پاتې شوي دي خو بس زه نه پوهېږم چې زمونږ په دې خلکو باندې څه شوي دي چې دومره غیرت او دومره دغه پکې نشته چې یاره دې پروګرامونو له زورونه ورکړي قسم په خدای چې صرف د دلته نه یو 100 شیر کېدی چې صرف په دې ټول ساوډر کې 100 کسان هم شیر کول نو امید دره به کوم چې دا چې څومره خدمت شروع دی نو دا به یو په تریپل باندې کېدو نو د کلي د ساوډر نوم ما د دې دپاره صرف استعمال کړی چې یاره دا ساوډر یو تاریخي کلي دی او درانه خواږه مشران پښتانه پکې پاتې شوي دي نورو زما څه تنظیمي ډانچه نشته تنظیم هغې ته وایي چې په هغې کې له 7 کسه 15 کسه 10 کسه 15 کسه یا 3 کسه ملګري او د هغې یو سیسټم جوړ کړو په هغې وجه باندې هغه کار چلېږي دقه چې کم کار تاسو پر فیسبوک وینئ بس دغه فیسبوک دی او دقه ځیمه نه تنظیم شته نه ما سره څوک شته نه ما سره څوک دویم شریکوال شته هېڅوک نشته یو د رب نه بغیر بل څوک نشته نو کوشش وکړئ چې څومره ملګري انلاین یې نو چې څومره ملګرو دا پروګرام اور د الله په رضا باندې هېڅ قسم د مفادو دپاره یا څه د اخوا دېخوا دپاره نه باقاعده پروګرامونه ګورئ هغه شیر کوئ لایک کوئ کمنټس کوئ یا که څه خبره داسې تجویز وي باقاعده ما ته په کمنټس کې وایي چې یاره دا کار ټیک دی دا کار غلط دی زه به کوشش کوم کیدای شي زه م انسان یم کوم ځای کې ما نه داسې معمولي غلطي کېږي یا څه خبره اتر راځي نو هغه به زه دغه کوم او دې نه مخکې ما بېګا یو ویډیو د هغه یتیمانانو کړی دی چې کومې معذوره دي هغه پروګرام پسې م ورشئ هغه ځان سره شیر کړئ ځکه چې هغه ډېر زیات کمزوري خلک دی او ډېرې زیاتې انتهایي معذورانې دي نو بېګا خو ته مونږ د یو خپل روډ د طرفه یو 10,000 روپۍ ورکړئ ځکه پرونې ټوله رسپه لوږه تېره کړې ده نو د دې به هم زمونږ نه الله پاک تپوس کوي د دې ټولو نه بیا کوي
بس موږ خو خپل وس داسې وکړو، موږ خپله غاړه خلاصه کړه. نو تاسو ټولو ملګرو له اوس دغه درخواست چې دې کې ټیم کې دا د خلیل بایبور دی او 15 بچي دي او کمزوري ده. دلته د اوبه چې کوم دي دا ډېرې زیاتې ګرانې دي، ډېرې زیاتې په سخته باندې روزي انتهایي لري دي او د دې دا بور چې دا ډېر زیات ګران دي. دې کې د څه پیسو کمې دي که کم ورور به همداسې وي چې راغی وایي چېرې مونږ پکې څه کولی شو نو باقاعده رابطه کولی شئ په 0310 99 652 باندې. زمونږ څه تنظیمي ډانچه نشته. دا ساوډیر دا نوم چې زه استعمالوم دا صرف د دې کلي د نوم دپاره استعمالوم چې یاره ساوډیر یو تاریخي کلي دی. د بیا دغه ځکه وایم چې د خلکو ته پته ولګي. زما هېڅ قسم څه تنظیمي ډانچه نشته. تنظیم دا نوم چې زه استعمالوم دا صرف داسې د درناوي دپاره. نور کار صرف دکه یو فیسبوک دی او دکه زه یم بس وګرځم منډې ومه. نور هېڅ قسم ما سره څه نه څه ټیم شته نه څه تنظیم شته نه څه داسې څه قسمه څه خبرې اترې شته. دا د ایک یوازې کار دی الحمدلله. په ایک یوازې باندې بس دغه شی روان دی. صرف الله مددگار دی. نو کوشش دا وکړئ چې څومره کسان آنلاین یې دغه پروګرامونه د الله پر دا باندې شیر کړي. ټول دا خلک لګي په انټرنیټ کې چې کم غول غوشان دی او غول غپاړي دی هغه شیر کوي او څه کمنټونه او کم یو څه بل څه چې څومره د ښځو پروګرامونه دی هغه خو څوک پرېږدي نه، هغه خو باقاعده شیرینګ کوي. که د قرآن مجید ویډیو ول ورشي هغې باندې هم بالکل ځان ناغرضه کړي. که دغه شان د یتیم یسیر ول ورشي هغه هم ځان یاد ناغرضه کړي. دویمه د ټول نه ټاپ مسله دا ده چې کوم ځای کې ما چې ته په مدرسه کې په جومات کې یا چاته ذاتي ویډیو کړی نو هغه خلک ورپسې ونښلي دومره یې شیر کړي چې ځان ته څه وایي. خو که کله چې ته د یتیم یسیر دپاره یا د معذور دپاره چې لوږه نه تنده یې تېره کړې یا ناره تېره کړې که د هغه خلکو دپاره مونږ پروګرام کوو قسم مې په خدای تعالی کې باقاعده هغې ته څوک ګوتې وړي. داسې خلک شته چې زه لیونې کړې مه باقاعده کله یو ځای ته وي راشه کله بل ځای ته راشه او د دنیا څه حساب کتاب او یو څه بل څه. خو چې کله د هغې هغه ذاتي پروګرامونه ختم شي باقاعده نو د هغې نه بعد بیا هغې پروګرام ته ګوتې هم نه وړي. نو کم از کم باید داسې چې ته کم غریب یتیم یسیر او د هغې دپاره څه پروګرام کوو نو باقاعده هم داسې شیر کوئ چې صرف الله ته مخ کوئ دنیا ته شا کوئ چې یاره دا زه د الله په رضا باندې کوم کېدای شي څه امداد به سره وشي. نو که موږ دغه ترتیبونه شروع کړو انشاءالله تعالی چې دا څومره خدمت شروع دی نو دا به کمي دا به سیواني. الحمدلله دا لا تعداد د بورونو شو چې په دې کې ما ته پته مې لګي چې موږ په کم ځای کې بور کړی. بس زه صرف چې پیسې میلاو شي او پیسې ورکړم نو زه په رسید بک صرف هغه کټ کړم. ما ته دا پته نه لګي چې یاره په کم ځای کې بور شو چا چاته مو کو نه چې کم ځای کې کار وکړو باقاعده هغه خلکو ته یې مال په خیر عالم نه وایي. هېڅ قسم ضرورت نشته. بس دغه دعا ده چې یو سړی دعا کوي بس دغه ډېر ښه ده. او بل دا جمع دی په دې جمع کې چې یو سړي ته تازه اوبه میلاو شي نو دا د نعمتونو هغه نعمت دی. دویم لا تعداد د بورونو به کې وشو قسمه قسم دا څومره قرآن مجیدونه نوې قرآن مجیدونه مختلف قسم مدارس او جماعتونو ته میلاو شو. د هغې نه علاوه 100 میټرې پکې د بجلۍ میلاو شو کسانو ته او دغه شان پکې لاعلاجه کسانو ته علاجونه شو. دغه شان پکې قسمه قسم داسې یتیمانانو په هغې ته چې په هغې ته پکې روزګارونه میلاو شو په کورونو کې د هغې ته کریاني دوکانونه. دغه شان پکې ډېرو خلکو ته قسمه قسم طریقه باندې راشن یو څه بل څه میلاو شو. دا اوس د دې خلیل بای بور دی او دا بور چې دی دا پرون 15 فوټ دی صرف بویو کنه څه ځکه دا ډېرې یو ویسه ده په دې ځای کې ډېر زیات دازې کاڼي راځي او ګټې پکې راځي. خو الحمدلله هغه بور چې کوم دی هغه سټارټ شو او کار پې شروع دی. څوک هم داسې چېرې وایي چې صداقت را سره یا سدي را سره نو دې کې تقریبا 15 نه 18,000 پورې ریسیو شوي دي او 25,000 پورې په دې کې بقایا راځي. په دا که سړی کمزور دی که څوک هم داسې چېرې زه په کیسه اخیسته غواړم نو باقاعده په 0310 99 652 باندې ایزي پیسه هم ده په دې باندې رابطه هم کولی شي. دا څه دی جاز دی را سره؟ ته د چا زوی؟ خلیل زوی. بور چې راته کوي اوبه درکره نشته؟ نه بیا به ورته لامبې؟
او چاله به تو بور کوي کنه ورکوي نه ولي ولي تاسو له چانه درکولې تاسو له چانه درکول ته به مله نه ورکې نه ته به ولې ورکې خو بيخي به د کولو کې راشه وړې وب پوه شوې چې چا درکولې غیره به ورکوي او چې چانه درکولې کلاړي چې چانه درکولې غي تم ورکو چې چا درکولې نه غي تم ورکو ها پوه شوې صحیح ده چې چانه درکولې غي تم ورکې ها او راځي وبوړې دغه واړې دی پس باندې نه پوي ارشد خان بس سبو ويرور د الله رحم د خیر خیریت بس الکان لګیا دي دیل را چکر شو بیا نور کارونه پکې نور منډه تړي چې مې لګه تماشه کو پرون دا بور شروع شو خو دا بور ډیر زیات په سخت ځای کونو تقریبا غرمه ماسپخینه پورې بور ختم شي خو پدې کې بیګا صرف تر د ماخامه پورې تقریبا 115 فوټ پدې کې کډاو کنيسته شو ان شاء الله دا غي پروګرام به ماخامه اپلوډ کوم بیا چې برابر شي بور دا اوس مې له ولای او د لپاره صرف چلول چې دا کسان کمزوري او بیګار دلته یو مرګري وی چې یو شارټ ویډیو وتاو چلو کېدی شي څوک مدد لپاره جوړ شو نو کو څوک هم داس یار دوسی چیرې وای چې په دې بور کې زه ایصدار کېدې شم یا ځان ایصدار کوم نو باقاعده رابطه وکړي په 0310 باندې یا په میسنجر باندې رابطه وکړي ځکه دا کسان انتهایی کمزوري دي او د اوبو ډېر زیات اشد ضرورت دی نو چې څوک هم وایي دې کې مونږه خپل حصہ جوړېده غواړو ځکه چې انتهایی غټه صدقه ده چې ولس کاله یو سړي خپل یو بنی لیدلی هغه ته بورو کې نو هغه بس وایي دې لپاره چې څوک هم داسې چیرې په دې کې ایصدار کېده غواړي یا ایصدار کېږي پکې نو هغه پکې باقاعده په هغې باندې په دې نمبر باندې رابطه وکړي عمر زمینه بیګا خو به ډېر ستړی وی ګل زمینه هټ کار مو کړو کنه یار ها بس مزدور هم په ګولو نن سبا ود کېږي او پاسینو دا چې عادي په کم ځای ولاړ دي دا غونډه دا غونډ کوی کړی دی دا به ان شاء الله ما پر دینه شاټونه غشتي دا چې ماخام پروګرام د دې بور ان شاء الله روان شي خدای پاک کامیاب کړي دینه به پروګرام اپلوډ کوم تاسو بیا وینئ تقریبا دا دونه کنده چې دی په کې پراسه کوزي د خط بالټي به پراسه باندې راخی جوړ او ډیر زیات انتخابي سخت دی او ډیر زیاته سخت او الله تعالی نو بس خدای پاک رحم وکړو غشیش چې کم دینه روان شو اصل کې په دې ځای کې په ماشينانو باندې کار ده کنه کې چې دلته دا کورونه دا واړه واړه ورونه دي بس په دې کې ماشين هم نه چلیږي دا که یو شارټ لا یو ټولو مرګورو ته درخواست چې ځان سره په دې نیت باندې شیر کړي چې کې دي شي زموږ سره نور څوک امدادو کې چې را دي سره چې دا کم بقایجات راځي چې په دې کې دی باندې کیمرا شي ډیره مهرباني ډیره شکریا